از خیر دا کور نو رو تو مخا مغزی بی او هم ناسته مزی بی چې کوم نه گاڑی نه ویډیو کوي. السلام علیکم څنګه چل دے ټول خیه جوړ برا بر طبیعت لری مر کډن مر کډن سار سار کې خپل خطا شو دا خیر بس سین داسې دې کړم وړه چلی پکې پاکستان نه بوي شو غلط تم چلی پکې نو سین داسې دې کړم زه مزی بی دے هم دے هم ځان ته شاته لیکچر لګولې دے او بس روان یونیورسيټ ته او د خیره پرونو بلاګ زکهونه کوچ ډیر زیات لیټو په مونږ او بل داو شي پرون زمون په سی فیس باکای او فیس باکای نو مونږ ته سٹارټ کې سیمستر چې کمو کنا نو 33000 فیس او مونږ پوره جمع کړو او سی بیا پکې انټرنشپ واچولو او بیا ور پسې یو سبجیکټ بل زیات شونه دا 16000 وی نو یو پیپر کې لاو نو پرون می پیپر مطلب فی می می مو ته ټول کلیئر کو د زی او دا او زیرم دا سیم مسله وا نو فی می کې بس پرون وختي تلوم نو دا کار دغه کوشش بس دا ټینشن ختم شي بس نن د خیره درېمه پیپر دا روان یونیورسيټ ته زی بی هم نه را سره زی بی میو بجه پیپر دا زما میو بجه پیپر دا او د خیره ګورو چې نن په دادو پیپر غو ماشا الله خو شو بس بد نه دي شي خوشې دي نو دی ولې خان دي ته ونه یعنی او د خیره وستکوټ هم شروع کی بس موسم د خیره دا یارانی شو او یارانی زکه شو چې بس ټولو خلکو اچولې را اچولې مې صبر کا چې لګې یخنی شي بیا به واجو خو بس پرون چې کم نه کنه نو ویسټ کوټ هم پرون نه را سٹارټ کی پرون مې خیر نو اچولې نن نه مې سٹارټ کو او را دوی چې څنګه ښکاری ویسټ کوټ کا ټیک نه کوي چې بیا دلته پښلو مې تا کنه زما تاسو نه کوم چې فن نه کی خیر په پرم نن ډیر مزیدار او کړه او والله چې دا لپس مې رور نورم خرابېږي ډیر ورته داسې داسې چې په کوم نو سوځي پرون می په برګرم سیریس نه شو خوړې بس بالکل داسي پته نه لري ولې ټمپریچر مې ده څنګه چل دی خو بس هني هاو چې ټولو پیپر چې کوم نه خمزه دار او شو د زیبي جونی هم او زما او زیر او زیر شاته ګاډي ګرا روان دي نو بس زوز د خیره سین دا جوړ شوی چې برګر ل روان یو او خمزه دار برګر خو ولې چې بریکفاست ټیم سره مې نه دی ګړي نو دا ټیم چې کوم دی زموږ لنچ تسترګي نور ساتم نه مونږ ټول ماړی خدا هم اسد دی په دې کلمو کې بس چنداخان منډي وخی ستدیتا وکس ہے جڑا ہے وہ مالگاٹ ہو گئی تو یہ جی ہم جا رہے ڈی ایچ ہے پشاور اور وہاں پہ کچھ کام ہے میرا زمانہ تھور کور دے تو یہاں پہ کچھ سامان ہے وہ دینا ہے اور پھر انشاءاللہ وہاں پہ چائے شائے انجوائے کرتے ہیں اگر قسمت میں رہے وہ پہاڑوں تک جانا ہے مر ڈی ایچ ایم پہ آسمان سر کے جوڑا کڑے تھا خدا بب ٹک وکالا درے کالا سلور کالا لی جدا بس صحیح اپ گریڈ کی گیا من موتر دیتی نہیں دی دا لکه هغه فرسٹ بلاک را باندې بیا ریپیټ کې دا غتی دی او دا دا تور گاډي اوور ټیک کوي نه کوي اوور ټیک نه کوي پېټرول ګران دی تو یې جی هم ڈی ایچ کلی پونج گئے ټول داشتا دا پکې نو لگا دا سې شې شو هغه کسو درو سټیکر دې پینې دې لګولې ما یې مړ سټیکر پې سوګ لګی مهمون گو سب پوری ایم ٹیک پی نا دے لگو لے تا تا دے ڈی ایچ اے دغا پیو لگو ما چھے ڈی ایچ اے پکار ہوئے چھے سٹیکر لگا ہوئی نیو گاڑ ایم را لے فری راکا ہوئی چھے دا سٹیکر پی تاو لگا ہوئا بس بیائی دا لگو پیوم دا سی دا لپی نا لگو ما ٹھولو نا پہلے بدا مازی گر منزو کو دا خیر ماشاءاللہ خیر دلته سلورم چتره ختیو دلته منځو کو او زه خیر دلته ټکا ټکا کار دے دین وی ویل گو ٹو ہوم فال اف ولاگ ان شاء الله هم کل کنٹینیو کریں گے 7 او کلاک هم گھر پہنچ گئے بس دا خیر از ما خو سیکنڈ لاسٹ پیپر دا نن او دا خیر پاسی دو او روان یو یونیورسيټه تا او مون سر نن ماشاءالله مولانا نوید صاحب هم دے نوید صاحب تاسو کته شي او بل چې کم نه غنا پیپر ولا نو عزیزه کې مون خراب دے او دا نور دوم ناست یو ګوري یو خو به کې واسکټ ما چولې دی او بل چې کم دی وی داوت واسکټ دی دلم واسکټ هم واسکټ چرته ګورو دی باندې خارخ او خارخ پیری نو رواني د خیره بس پرنګ روډ باندې یو او پیپر ته زو زما خیر سیکنډ لاسټ پیپر دی چې کم دی کنه منډه پور سنت کیږي او زما فرایډه پور سنت کیږي بس واسکټ هم د خیره توري توري چولې ځان نو وکیلان جوړ کړی دی او رواني وی د خیره بس دعاګانې کوي چې خدای هم کامیاب کړي کنه او ګور دا نوید بٹھنی دا خیره باندې دی بس دومره تاله والے دی کنه هاي نو چې پیپر دی می او بیا دا خیره دا حالم می پرنګ روډ دا څنګه چل دی یار دا دی ټرافیک والا چې کم دی دا ټرکونه مرکونه او درې دی ټول روډ بند کړي دی یار اسوک په منډي او اسوک په پیپر یې کوي خو به پری دی کنه
زیوی پیپر دی څنګه وکړه یو ډیر فانتاستیک اما تا څنګه وکړه ای ون او زیرا تا څنګه وکړه سیم ایز اولویز او هو دیٹس ګود ما فولو کړه ما فولو کړه ډیر خپل نه نه ولیا قبل جی پی او تمام خپل وکنه دی دا ټاپک نه دا بخالی ریډ کې جمعات کې مخ کې مونږه مونږ کړه و سم پکې بیاو کو نه ویت شکم ده مخه مخ ولاړ ده اس کو کراس کرتے کرتے ہم سیدھا رنگ روڈ کی طرف ہو جائیں گے ابھی تو منس کڑے ہو ہمنگا نو کڑے گاڑی یہاں پہ اسپاٹ ہے ابھی بس گھر نکلتے ہیں خیر کور طرف روان شو دوبر لیزی ڈیز دی گنا چھ سڑے بس بالکل بے سو رہی بس دا وہی چھ یار بیٹھ تو رسو مزانو خستا پکے دا پہ او غزو ما بس خو یو پیالا چھ ویو بس دا موبائل ویو سکول ویو بس پہ مخ پارا می دا خیر ډیر زیات لیزی ډیز دي که سم نه دا بس یخنی سٹارٹ کی نو بس اسه هم سړی او بل دا دی چې او په ګرم وبولا مې نو بیا به ټول ورځ داسې ګډه وړه تیریږي نو زه ځکه اکثر په یخو وبولا په اسار مې په یخو وبولا باندې دا دا تاسو منه وکړه نو نوید ته ګرم وبو باندې کنه یخو باندې ها دا لګ ایکسترا ماډرن لاسې نه نو را غټ بار کرے را کا گلو گنا چی گئے وی مال چرتا دو بو بند بس تو گئی وی چرتا سٹور مور را ہو بس قسمت خراب ہو سٹور ہم نو واغ دا سی پیٹرول پمپ تو دری چ سٹور ہم پکی نو نہ پکی او بھائی کنا او بدی اس کلے ہاں ہاں دا ماڈرن مولا دے دا چی کم دے دسٹنگ سرا بوتل برگر دا خیر دا بنس کی دے ایو باڑو سکی نا زمزم دا بس روانی دا خیر ہے بس بلاگ نہ خون والے شیئر کے سبسکرائب کے پلیز مزے سبسکرائب کے گورا دازی کا پی شپ ملا گئی بس بس ٹھٹ رہی ولا گئی چ بس خوار شیدا زما فیس دی خلق کو پجلو لو کی ټول خپل ځان خیال ساتي دا اللہ پامن